He never comes late. وہ کبھی دیر سے نہیں آتا. هغه هیڅکله ناوخته نه راځي. هغه هیڅکله ناوخته نه راځي. وہ هغه کبھی هیڅکله دیر سے ناوخته نہیں نہ آتا راضی. She always helps me. وہ ہمیشہ میری مدد کرتی ہے. هغه تل زما مرسته کوي. هغه تل زما مرسته کوي. وہ هغه ہمیشہ تل میری زما مدد مرسته کرتی ہے کوي. I believe you. میں تم پر یقین کرتا ہوں. زه پتا باور کوم. زه پتا باور کوم. میں زه تم پر پتا یقین باور کرتا ہوں کوم. You surprised me. تم نے مجھے حیران کر دیا. تا زه حیران کړم. تا زه حیران کړم. تم نے تا مجھے زه حیران کر دیا حیران کړم. He invited me. اس نے مجھے بلایا. هغه زه راوغوښتلم. هغه زه راوغوښتلم. اس نے هغه مجھے زه بلایا راوغوښتلم. It belongs here. یہ اس جگہ کا ہے. دا د دې ځای دی. دا د دې ځای دی. یہ دا اس جگہ کا د دې ځای ہے دی. We support each other. ہم ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں. مونږ د یو بل ملاتړ کوو. مونږ د یو بل ملاتړ کوو. ہم مونږ ایک دوسرے کا د یو بل ساتھ دیتے ہیں ملاتړ کوو. They welcomed us warmly. انہوں نے ہمارا گرم جوشی سے استقبال کیا. هغوی زمونږ تود هرکلی وکړو. هغوی زمونږ تود هرکلی وکړو. انہوں نے هغوی ہمارا زمونږ گرم جوشی سے استقبال کیا. تود هرکلی وکړو. استقبال هرکلی. I forgot the date. میں تاریخ بھول گیا. ما نیټه هیره کړه. ما نیټه هیره کړه. میں ما تاریخ نیټه بھول گیا هیره کړه. You solved the puzzle. تم نے پہیلی حل کی. تا دونا حل کړه. تا دونا حل کړه. تم نے تا پہیلی دونا حل کی حل کړه. He climbed the tree. وہ درخت پر چڑھا. هغه ونې ته وخوت. هغه ونې ته وخوت. وہ هغه درخت پر ونې ته چڑھا وخوت. درخت ونه. She collected flowers. اس نے پھول جمع کیا. هغې ګلونه راټول کړل. هغې ګلونه راټول کړل. اس نے هغې پھول ګلونه جمع کیا راټول کړل. It rolled away. یہ لڑک کر دور چلا گیا. دا ورغړېد.
او لرې لاړ. دا ورغړېد او لرې لاړ. یہ دا لڑک کر ورغړېد. دور چلا گیا او لرې لاړ. دور لرې. We crossed the river. ہم نے دریا پار کیا. مونږ په سیند تیر وتو. مونږ په سیند تیر وتو. ہم نے مونږ دریا په سیند پار کیا تیر وتو. دریا سیند. They built a bridge. انہوں نے پل بنایا. هغوی پل جوړ کړو. هغوی پل جوړ کړو. انہوں نے هغوی پل بنایا جوړ کړو. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.